Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nala lecture pe infant of diabetic mother valide, infant of diabetic mother, yeah, IDM. Hava mashum ce mure po gestational diabet bandi ekhtai. Endocrine disease, metabolic problems de, cum ce mor ke pe pregnancy halat ke mai starazi. Kala ham ce mor pe gestational diabet bandi ekhtai po mashum ke dir ziyat خصوصا په فیټس کې مختلف تغیرات رامنځته کوي. د ټولو نه مخکې چې کوم اختلاف منځ ته راځي په دریم ترایمستر کې په ناڅاپي ډول باندې د کوچني یا د فیټس د مړینې لامل ګرځي. په ټول ترایمستر کې د فیټل ډیت لامل کېدای شي یو مهم اختلاط پر ډول باندې. همدارنګه ماکروزومیا پکې موجوده وي. ماکروزومیا یعنی ماشوم د خپل نارمل حالت څخه هغه جسپیشنل ایج ته وزن زیات وي. کله چې وزن زیات دی نو په دغه حالت کې څو حالات منځته راتلی شي چې کله ماشوم ډېر غټ وي. کیدای شي د زیږون په وخت کې تروما په ماشوم کې پیدا شي. د دې لپاره باید مریض د زیږون په وخت کې دقیق ډول ارزیابي شي. د اسفیکسیا خطر دی پکې دا پکې رامنځته کېدای شي او همدارنګه سی اس دپاره هم یو پرډیسپوزینګ فاکټور کېدای شي چې دې کې هم باید پام شي. همدارنګه ریسپیراتوري ډسټرس ته دوی ډېر زیات مواجه دي. دا ریسپیراتوري ډسټرس کېدای شي د زړه د ناروغۍ نه وي، کېدای شي نیموتوراکس نه وي، میکونیم اسپایریشن یا ترانزیت ټکنیا وي. یعنې بل چینج چې پکې دی ریسپیراتوري ډسټرس پکې راپیدا کېدای شي چې دا د هارت ډیزیز همدارنګه د نیوموتوراکس همدارنګه د ترانزینټ ټاکیپنیا ترانزینټ ټاکیپنیا هغه حالت دی چې کله ماشوم پیدا شي د یو لنډ وخت لپاره کیدای شي چې ماشوم هغه مایات چې طرف سیستم کې دي طرف سیستم په لاره کې پراته دي د یو کم وخت تېرېدو نه وروسته هغه بېرته له منځه لاړ شي او دغه ترانزینټ یا ګذري ټکې بیا پکې له منځه ځي او یا دا چې میکونیم اسپایریشن پکې موجود دی. دا هغه حالت دي چې په یو نوي زیږېدلي ماشوم کې چې انفانټ آف ډیابېټیک مادر دی کېدای شي کې د ریسپیراتوري ډسټرس لامل ګرځي. هایپوګلایسیمیا، هایپوکلسیمیا، پولیسایدیمیا دا ټول پکې منځ ته راتلی شي. څلوېښت فیصده واقعیت کې په یو دوه ساعته کې د زیږون نه وروسته مثلا هایپوګلایسیمیا څلوېښت فیصده واقعیت کې یو دوه ساعته وروسته د زیږون نه کېدای شي رامنځته شي او خطرناک حالت هم همدا دی. دا چې څنګه تداوی کوو وروسته یې کوازی کوو. هایپوکلسیمیا پکې منځ ته راځي. د هایپوکلسیمیا دپاره دلیل په دې کې وایي د پارافایرایډ غدې ایمچورټي موجود وي. په کافي اندازه پاراترومون د هورموني فراز پکې صورت نه نیسي، کېدای شي پکې رامنځته شي. همدارنګه کېدای شي پولیسایتیمیا پکې واقع شي. پولیسایتیمیا کې منځته راځي. کنجنیټل ابنارمالیټي ګالې منځته راځي. کنجنیټل ابنارمالیټي دا د مختلفو سیستمونو کې مسرات لای شي. مثلا کارډیوواسکولر سیستم کې دوی کې ډیر زیات مثلا کې ماشوم راځي انفانټ او ډیابېټیک مادري او کارډیک پرابلم یا سی جی ډی ولري ډیر زیات فکر وي تاسو هایپرټروفیک کارډیومایوپاتي ته وکړي. همدارنګه اورګانو میګلی سپال فار جسپیشنل ایج او همدارنګه هایپوګلایسیمیا هم پکې مسرات راتلی شي. سمال فار جسپیشنل ایج همدارنګه هایپومګنیشیمیا دا نور هغه حالات دي چې په انفانټ آف ډیابېټیک مادر کې کېدای شي چې موجود وي. د دې ټولو لپاره باید په هغه مور کې چې په ډیابېټ باندې اخته ده یو نوی زیږېدلی ماشوم باید دوامدار تر څارنې لاندې ونیول شي.
په پاتوجنز کې ودوم راوي د مور هایپرګلایسیمیا د پر ډایابټ باندې خبره کله چې مور هایپرګلایسیمیا ولري مادر ګلوکوز کچا لوړه ده کله چې لوړه ده حتمن فیټس ته هم چې کومه ګلوکوز ورځي د فیټس د ګلوکوز کچا هم لوړه ده کله چې دا هم لوړه ده تم هایپرګلایسیمیا ده تم هایپرګلایسیمیا ده کومه هایپرګلایسیمیا چې موجوده ده دا اصلا په فیټس کې د هایپر انسولینیمیا ته عمل ګرځي هایپر انسولینیمیا یعنی د انسولین کچا ورته لوړه وي انسولین یو انابولیک هورمون دی دا وده ډېره تندې کوي یو انابولیک هورمون دی انابولیک هورمون دی چې دا ګروت تندې کوي ګروت سټیمولیټ کوي یو مهمه خبره دا ده دا چې کله ماشوم وزېږي د زیږون وروسته بیا هم د انسولین کچا په دې کې لوړه ده کله چې د انسولین کچا په کې لوړه ده نو د انسولین د کچې د لوړوالي له وجې د زیږون وروسته یو دوه ساعته کې کیدای شي په ماشوم کې هایپوګلایسیمیا راپیدا شي هایپوګلایسیمیا دا خو فیچرس پورې تړلې خبره شوه چې کله وزېږېده د نیمنیټ په مرحله کې خو فیټس ولې مکروزوم یعنی ولې غټي ځکه چې هلته د ګلوکوز کچه د مور ډېره لوړه ده امینو اسیدونو کچه لوړوالی موجود دی په جنین کې د شحمو زیاتوالی موجود دی ځکه ګلایکوجن د جوړېدو لامل ګرځي او بالاخره دوی په شحمو باندې کیدای شي تبدیل شي د دې شحمو زیاتوالی د زیږون څخه وروسته د نوي زیږېدلي ماشوم د مکروزومیا لامل ګرځي د زیګون څخه وروسته همدارنګه په نوي زیږېدلي ماشوم کې چې کومه هایپوګلایسیمیا منځ ته راغله دا هایپر انسولینیمیا لامل دی هایپوګلایسیمیا لږ مخکې مې یادونه وکړه چې دې کې د پارادرومون هورمون پروډکشن کمی او هایپر بیلیروبینیمیا کله کله جاینډس په کې موجود وي ریسپیراتوري ډسټرس سندروم د مختلفو اسبابو له کبله لکه مخکې مې یاد کړه چې د زړه ناروغي مثلا همدارنګه نیوتوراکس سیمیکونی مسپایریشن د ترانزیت اکیپنیا ده دا مې یاد کړ خو پر سره د سرفیکټانټ کمواله هم پر ریسپیراتوري ډیسټرس سندروم کې موجود دي یعنی د یو هایپوګلایسیمیا د کلسیم کمواله او همدارنګه جاندیس چې دا د پولیسیټینیا نه منځ ته راځي او همدارنګه پکې ریسپیراتوري ډیسټرس سندروم د سرفیکټانټ د کمالینا مینستر اپلیش یعنی دا هغه یو لاند پاتوجنس شو د همدې ماشومانو کلینیک کې وګورو کله چې ماشوم پیدا شو نو وزن به زیات وي مکروزومیا به موجوده وي کیدای شي پری ټرم پیدا شي نو برتوایت هم کوسی هایپوګلایسیمیا اراز ولاین به موجود وي هایپوګلایسیمیا اراز ولاین شته دی مریض به ویک سکند لري یو هایپر اکسایټیبل کله کله لیترجیک هایپوټونیک ټریمولسی ویر لري کچیرته په لومړی او درې ورځو دا اراز ولای موجود ده هایپوګلایسیمیا په کې اړه لري کله درې ورځې وروسته دا اراز ولای موجود مثلا مریض تایپ کافی اندازه نشي رو ده ډیر زیات نارامه ده کله کله خوب وړي حالت ته ځي او همدارنګه هایپوټونیا ده دا کله درې ورځې وروسته مریض راځي دا څه ډیر زیات د کلسیم کموالی ته فکر وکړي درې ورځې مخکې هایپوګلایسیمیا درې ورځې وروسته هایپوکلسیمیا کیدای شي چې د دې سبب وګرځي کله هم چې په لیبر روم کې ماشوم تولد صورت نیسی نو پر ریسوسیټیشن روم کې د انفانټ یا بیټیک مادر لپاره د دې ماشوم لپاره کوم حالات ته باید موږ متوجه شو مخکې مې یادولی و اسپیکزیا خطر په کې شته تروما خطر په کې شته همدارنګه کنجنیټل کومه ابنورمالټی چې موجوده ده ته باید موږ پام وکړو هم د هایپوګلایسیمیا ریسپیراتوري ډیسټرس لکه مخکې چې یاد کړو مکروزومیا د ټول حالات باید موږ په ذهن کې چې کېدای شي چې په انفانټ او ډیابټیک مادر کې موجود وي انویسټیګیشن یې د مختلفو برخو لپاره صورت نیسي مثلا ګلوکوز سیروم ګلوکوز باید څه وخت وکتل شي په کومو حالاتو کې ګلوکوز باید وکتل شي کله چې ماشوم پیدا شو نیم ساعت کې دننه باید وکتل شي یو ساعت وروسته باید وکتل شي دوه ساعت وروسته باید وکتل شي همدارنګه څلور ساعت وروسته باید وکتل شي اته ساعت وروسته باید وکتل شي دوه ساعت وروسته باید وکتل شي څلور شپږ دېرش او حتی اته ساعت وروسته
بیا دول ساعت وروستا بیا چلیری ساعت وروستا بیا شپنگش ساعت وروستا او بالاخره اتت سالوی ساعت وروستا باید گلوکوز پا منظر نور بانده تر کنترول لاندی و بیا بیا پا پترش کلسیم پا در کلسیم در پاره ویتا سیف شپنگ ساعت وروستا چلیری ساعت وروستا او اتت سالوی ساعت وروستا او بیا در حقن وروستا کچه تا ویگ سکیب موجودو، هایپوتونیا موجوده و هایپر اکسیتی برو یا هم ورلی ترجیکو ماشو، توی مولسو نو پده واسه حالاتو که ده دین اوگوستا وقتونو که هم کترشو بلک گیسس، سی پی سی او کلچار پرون مینات پایدو تا جراشو دایشو ده انویستگیشن پا برده که ده هاگه ماشو چه انفانت و دیابیتیک مادر ده ده هاگه مرمزی بیدنه چه هاپ رجستریشنل دیابیت بانی اخت د دې تداوی باید څنګه وکړو د ټولو نه مخکې په چټک ډول باندې دې ماشومانو ته مور باید بریسټ فیډ شروع کړو د ټولو نه مخکې باید ورته بریسټ فیډ شروع شي او دا ولې دا د دې لپاره چې تر څو د هایپوګلایسیمیا مخنیوی وشي یو بلډ ګلوکوز باید ورته په لومړۍ درې ورځو کې لکه پورته چې یاد کړه په مکمل ډول باندې چک شي بلډ ګلوکوز باید چک شي دریم مهمه خبره ریسپیراتوری ډیسټرس سندروم کومه استراغله یک جاینډس مه استراغله په دې حالات کې به ریسپیراتوری ډیسټرس لپاره خپل اهتمامات نیول شي کوم مثلا جاینډس موجودی دا غوړ لپاره خپل اهتمامات نیول شي مخکې له دې نه چې انفانټ او ډایابېټیک مادر ته بریسټ فیډ شروع شي یعنی د فیډ نه مخکې باید بلډ ګلوکوز چک شي کله چې موږ بلډ ګلوکوز چک کوو څو حالات سب کې نشي بخښو یو دا شي کیدای شي دا ګلوکوز دا ګلوکوز کیدای شي 50 ملي ګرام پر دیسی لیتر او یا د دې څخه زیات یا 50 ملي ګرام پر دیسی لیتر یا دا 50 ملي ګرام پر دیسی لیتر څخه کیدای شي چې لوړي کله چې دا مریض مونږ تداوی کوو انډیکیشن بیا په دې کې څه دی که چیرته د دې نه لوړو خو دا نارمل دی څه مسله نشته دی خو ځینې داسې حالات دي چې په هغه کې باید مونږ د ماشوم چې نیم ساعت او یو نیم ساعت همدارنګه دوه ساعته څلور ساعته اته ساعته دولس څلېرویشت اته څلېرویشت ساعته وروسته مونږ چک کوو د دې دپاره خاص انډیکیشن موجود دی که چېرته د ګلوکوز کچه د 50 ملي ګرام پر دیسی لیتر څخه ښکته او سیمپټوماتیک وو ګوره که چېرته د 50 ملي ګرام پر دیسی لیتر څخه ښکته وو او مریض ورسره سیمپټوماتیک په دې وخت کې باید آر ایکس یا د هایپوګلایسیمیا درملنه ترسره شي او یا دا شي که چیرته 10 ملي ګرام پر دیسی لیتر څخه ښکته وو او اسیمپټوماتیک مریض دوه حالات شو مریض ګلوکوز 50 ملي ګرام پر دیسی لیتر نه ښکته دی سیمپټوماتیک دی نو باید تداوی وشي که 10 ملي ګرام پر دیسی لیتر نه ښکته وو او اسیمپټوماتیک هم وو یعنی اراز او علایم نه لرلو یا مثلا ویک سکینګ نه لرلو هایپر اکسایټیبل نه وو لیترجیک نه وو هایپوتونیا نه لرلو ټریمولس ډیر نروسنس نه لرلو نو بیا هم کولای شو چې مونږ په دې وخت کې انډیکیشن د هایپوګلایسیمیا لپاره ورکړو او تداوی کړو دا چې څنګه تداوی کوو د دې لپاره یو جدا پلان دی مثلا مریض 50 ملي ګرام نه پر دیسی لیتر نه ګلوکوز کم دی او 10 ملي ګرام نه کم دی 10 ملي ګرام نه کم دی دا په اسیمپټوماتیک هم دی او ابل سیمپټوماتیک دی 50 ملي ګرام نه پر دیسی لیتر نه کم دی نو ګلوکوز لس فیصد 2 ملي ګرام پر کی جی بوتا وسنجي مثلا ګلوکوز لرو موږ بازار کې لس فیصد 2 ملي ګرام پر کی جی دا ورته ورته خو 1 ملي لیتر پر منټ ریټ باندې به ورکړي یعنی 1 ملي لیتر باندې په 1 منټ کې ورته ورکړي او د دې په تعقیب باندې به بیا همدا لس فیصده ګلوکوز راواخلي شپږ نه تر اته ملي ګرام پر کی جی پر منټ تر هغه وخته پورې به دا ورکړو تر څو چې د ګلوکوز کچه لوړ شي نارمل حالت ته ورسي د 50 او حتی 50 ملي ګرام پر دیسی لیتر څخه لوړ شي یعنی دا به دوامدار د انفیوژن په ډول باندې اخلي
کله چې دا موږ دوامدار انفیوژن ډول باندې ورکوو دې حالت ته به وګورو که چېرته د 50 میلی ګرام پر دیسی لیتر څخه ګلوکوز لوړ شو په تدریجي ډول باندې دا کچه شپږ نه شروع کوي و اته همداسې ورکوي او تر هغه وخته پورې چې مریض سټیبل شي دا د هایپوګلایسیمیا درملنه ده او کله هم چې دغه پروسه روانه ده چې شپږ نه اته میلی ګرام پر کی جی ګلوکوز موږ ماشوم ته ورکوو هر نیم ساعت الا یو ساعت وروسته باید د ګلوکوز کچه وکتل شي په دې حالت کې هر نیم نه تر یو ساعت پورې باید ګلوکوز چک شي دا یو طریقه شو پروګنوز که د امیدوارۍ په وخت کې دیابت ښه کنټرول شوی مارډیلیټي مارډیلیټي پکې ډېره منځته نه راځي او هغه کوم اختلافات چې موږ وویل دا هم پکې کم دي خو د انفانټ دیابیټیک مادر ماشوم په چیلډ هوډ مرحله کې کیدای شي اوبیسیټي پکې راپیدا شي او دا اوبیسیټي د یو اختلاف په ډول باندې په دې ماشومانو کې رامنځته کیږي.